یو روایت کې راځي سلمہ بن اکوع فرمایي یو سړی د رسول الله خوا کې ناسو به چپ لاس باندې ډوډۍ خوړله ډېر انسانان به چپ لاس باندې خوراک او څښاک کوي نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته چې کل به یمینک اشنا ده به چې لاس باندې خوراوي زه طاقت نه لرم تکبر وکي رسول الله وی طاقت دی ونه لري نو ودا سړی بل شي منع کړي نو مگر تکبر سلمہ ابن اکوع فرمایي مسلم کې دا روایت دی او د قشان امام نووي فرض صالحین کې نقل کړي دی وی تر وفات پورې دی سړی به د الله سبحانه وجود نه کی څه مطلب یو سړی چې رسول الله سنت پری دی نو زمونږ الله ور باندې د قهر به راولي چې ایسه د الله سره بالکل فلش کی ختمه کی سپکه وګڼل تاسو کې دی وګورئ چې رسول الله ورته بدوایي وکړه سره دې چې ټول مخلوق د پر رحمت ته نو کوم انسان چې د محمد رسول الله د سنت خلاف کوي په دې چپ لازمه خوراک کوي د شي انسان رسول الله دا بدوایي کړي چې الله دې داخله سخله موجه دا د دنیا کې د اوچت کې قبر کې میدان د حشر کې بل سره ګوري